مونږ اهل سنت د سنت خبره کوو او خپل امت د بدعاتونه بچ کوو. که کوم کس سنت خلاف کارو کی او ثواب وګڼي دا بدعات ته، او که کوم کس خلاف سنت کارو کی او ثواب نه وګڼي دا رسم ده. بدعت هم غلط ده او رسم هم غلط ده. بدعت او رسم کې فرق صرف دا ده چې بدعت د دې ګناه زیاته ده او رسم د دې ګناه کمه ده. مونږ بر صغیر کې یو داسې رسم یا بدعت شروع شوی ده چې هغه خلک په باعث رجب باندې کوي، او که څوک په باعث رجب باندې دا بدعت یا رسم دا ثواب وګڼي نو دا بدعت ته، او که څوک دا رسم دغه کار کوي خو هغه ثواب نه وګڼي نو دا رسم ده. نن سبا د رجب میاشت 22 تاریخ خلک ډیر په شوق سره او ډیر په جوش سره مناوي، او د دې نسبت امام جعفر صادق رحمت الله علیه طرف ته کوي چې هغه د دې ورځې د مناولو د دې رسم مناولو حکم کړی وو، او بیا هم دا دوم بهتان پہ لګوي چې امام جعفر صادق رحمت الله علیه دا فرمایلی وو چې کوم کس په 22 رجب باندې کونډې یعنی چرۍ دا مناو کی، دا جشن مناو کی، دا مٹایانې تقسیم کی، دا شیرینې تقسیمې کی، نو د دې چې کوم منت ته د دې کوم حاجات تي د دې پوره کولو ذمہ داری اخیستې وه. دا دوه خبرې دغه خلق اهل تشیع بر صغیر چې کوم غیر اسلامی ملکونه دي په هغو کې دوی دا دوه تهمتونه په امام جعفر صادق رحمت الله علیه باندې لګولي وو. یو دا چې امام جعفر صادق رحمت الله علیه د دې کونډو د دې رسم مناولو حکم ورکړی وو، او بله خبره ده چې امام جعفر رحمت الله علیه دا فرمایلی وو چې کوم کس دغه رسم مناو کی د هغه حاجات د پوره کولو ګرنټي موالې ده. حالانکه اصل خبره دا نه ده، امام جعفر صادق رحمت الله علیه پیدایش او وفات چې کومه ده دا په 22 رجب باندې نه ده، او خلک دا وایي چې د امام جعفر صادق رحمت الله علیه تاریخ پیدایش باندې مونږ دا خوشی مناوو، حالانکه د دو نه پیدایش په دغه تاریخ ته او نه یې وفات په دې تاریخ ته، بلکې د دو پیدایش چې کومه ده هغه په 8 رمضان او 80 هجری کې شوی ده، او د ده چې کوم وفات ته هغه په 15 شوال او 148 هجری کې شوی ده. او حقیقت خبره دا ده چې 22 رجب دا د امام جعفر صادق رحمت الله علیه نه د پیدایش ورځ ده او نه د وفات ورځ ده، بلکې په دې تاریخ باندې حضرت امیر معاویه رضی الله تعالی عنه د وفات ورځ ده. دا د ده تاریخ وفات ته اهل تشیع د امیر معاویه رضی الله تعالی عنه د مرګ په خوشي کې دی دغه ورځ مناوله او په دې ورځ باندې خوشي مناوله، او بیا یې دا چې کله د دوی هجوم زیات شو، د دوی طاقت زیات شو، بیا دوی د امام جعفر صادق رحمت الله علیه طرف ته د دې نسبت وکړو چې مونږ د ده په د ولادت په خوشي کې دغه خوشي مناوو. حالانکه دغه بالکل په امام جعفر صادق رحمت الله علیه باندې اسې تهمت لګول دي، د دې خبرو د حقیقت سره هیڅ تعلق نشته، بلکې مونږ ته هم پکار ده او تاسو ته هم پکار ده چې د داسې بدعاتونه او د داسې رسوماتونه خپل ځان هم بچ کو او خپل کورول دا ټول ځینې بچ کو. او امیر معاویه رضی الله تعالی عنه دا یو ډیر جلیل قدر صحابي تیر شوی ده، او دې باره کې هم اهل تشیع او داسې بعضې نور خلک دي چې هغه د ده په باره کې ډیر تعصب، قینه، بغض او داسې کنځلې هم پسې کوي. حالانکه نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایلی دي لا تسبوا اصحابي لعن الله من سب اصحابي، وای کوم کس چې په صحابه کرام پسې کنځلې وکړي نو الله تعالی په هغه کس باندې لعنت وایي. او داسې نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایلی دي، حدیث وایي سده وایي ومن آزاهم فقد آزاني ومن آزاني فقد آزالله ومن آزالله فيوشك أن يؤخذه
وای کوم کس چې صحابه کرامو ته تکلیف راورسوي دا داسې ده لکه ماته یې تکلیف راورسو، او څوک چې ماته تکلیف راورسوي دا داسې ده لکه الله تعالی ته تکلیف راورسو، او څوک چې الله تعالی ته تکلیف راورسوي نو بیا الله تعالی هغه کس په خپل عذاب کې گرفتار کړي. نو پکار ده چې موږ خپل ډانچا جسم دا ټول داسې جوړ کړو چې هغه هر شی د صحابه کرامو د دې په نقشه قدم باندې دا روان شي.